با خون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر غلی هېلمند ما چې تاسو ټول جراند د کوونکو روغو جوړوسېږي هغه د کوونکو چې ما سره ټولګي کړي تاسو خاصي هو استادې خیر غلی یي هو استادې غلی نو درس ته به هم چمتووالی لری لزوخ په لوسټ پیلو مخکې دې چې د کوونکو راشم تاسو ته نو ویلوست پیل کم یو لاندې کاته نخبل په تیلوست باندې کوو چې رستا سوپيات وي مونږه په تیر لوست کې د زینو خاص او مثلثاتي يا زینو خاص او زاویو مثلثاتي نسبتونه مول وسو چې د حقيقه جمله سره مو کومه زاویته پام لرنا وکړه لا 5 سال وی اخترجه يا پایپر سلور زاویې مو اولو واستله چې مختلف مثلثاتي نسبتونه مرتبط لرالس کړ او یو اډي کمیبل او تاسو ته ذکر کړس د کوونکو هغه دا چې ساين د اي مکمله زاويه دو کو ساين د مکمله زاويه سره او کو ساين د مکمله زاويه د ساين د مکمله زاويه سره د دي تر سنگ تانجان د کو تانجان سکند او کو سکند سره مساوي دي يعني مکمله زاويه هغه زاويه چې مجموعه سوشي نه وي درجي شي دغه مکمله زاويه نو دا اړیکه مه هم د تطبیق لپاره کې چې کړه نو دا سمون د تیر لپاره موضوع ده د دې په هلال چې تاسو ټول ګراند د کوم کی تیر لپاره مو زده کړې او سیګي کوم استو پختنه و نه لره نو تیر لپاره مو زده کړای هو استاذ ډیر پختنه شته زمون ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس خبرمن شي افارین چې تیر لوست مزدکړې پختنه هم نه لړی نوزود نیویل واست پدور زدا کون کو د تیر لوست په تعقیب یا پیدا ما رازو خپل د نه نورز لوست هم پیلو زمونږ د نورز لوست د زینو خاصو م... خاصو زاويه مثلثاتي نسبتونه چې د درس بیا هم ساسو د کتاب دیاسل نه شپته مينت د یوسل دوو بیا می پانی زلری په پا تیر لوست کې مو د پنځه سل وخت درجه یا پایپر سلور زاويه په حق لول واست وس رازوس د كونکو د دیش درجه او د شپېته درجه زاویو په حقله لولو او ګورو چې څنګه کول شو د دې مثلثات نسبتونه محاسبه کو نو تاسو دلته دقت کو چې د كونکو د دې لپاره چې تاسو وشې کولای مثلثات نسبتونه د دیش درجه او شپېته درجه تر لاسکې نو تاسو یو متساوي الساقین یا هم بیل شو متساوي الاضلاع یو مثلث به ترسیم کې په دی ډول چې ما تاسو ته ترسیم کړی دی نو دا چې متساوي الاضلا ده نو هر زولاي دوا واحد ده, دو ده. دا یو متساوي الاضلا مثلث به ترسیموي چې هر زولاي دوا واحدي او همدارنګه یو ارتفا به تاسو دراسنه په افقی زول باندې ترسیم کوي چې دغه ارتفا د متساوي الاضلا مثلث د قانونونو په اساس د مقابله زولاي په واسط کې نیمای کې اوستا اچ ارتفاع شو د خسته کوونکو اچ ارتفاع شچوله تاسو په هیګي چ متساويول از لاده نو پټوله کې د غدري واړه زاویې سودی 85 درجه دي د 85 درجه د هم 85 درجه او دغه ټوله زاویه هم شپږته درجه ده دغه ارتفاع بو اساس ته شپږته درجی زاویه زده کول کوم نیمه شویل چې نیمه شویل ده چې دا 10 درجه تر لاسه شوي او دا هم 10 درجه تر لاسه شوي نو دغه ارتفاع کچیر تاسو ترسیم کئ ګوري چې مثلث په دوو مثلثونو باندې تقسیم کیږي دوه قائم الزاويه مثلثونه تاسو ګورئ چې ماده برخه کې تاسو ته تا دا جدا کړي د یو قائم الزاويه مثلث دغه زاویه شپېته درجه او دا زاویې هم 10 درجه ده اوس لدی ساس خزر ازم مثلثاتي نسبتونه محاسبه کوم اول زه کوم کو زرازم د پایپر شپاگ یا هم 10 درجه زاویه پایپر شپاگ یا 10 درجه زاویه سره مثلثاتي نسبتونه محاسبه کول شم زوای مچ ساين د 10 درجه غثزه یو ظلمنا معلومه ده ارتفاعت واله واتر لرم یو ظلم اوت واله نو بل زله د سشن تر لاسه کول شم بل زل ز د كون کو زته فساغور س د قضیه ل مخه د فساغور س قضیه ز داسه تطبیق قوم چې زوی ما چی د واتر مربه د و موربه مسوکی کیږي یو قائم ظلم مربه جمع اچ مربه نو ما چی د و موربه سالو مساوی کی یو جما اچ مربع یو د مساوات ندی خواته انتقالوم چې مثالور منفی یو مساوی د اچ مربع اچ مربع مو مساوی ل 3 سره ځکونکو د 3 سره اچ مربع مو چې مساوی ل 3 سره زماده اچ د مربع قیمت په کار نه د اچ قیمت می پکرده نو اطراف نه جذر اخلم اچ قیمت مو مساو کیږي چې جذر د 3 نو دلته د قیمت سوس ځکونکو جذر د د 3 شو اوس نور 10 مونږه د دو دوی مثلثي نسبتونه محاسبه کو سین د 10 درجه سین د قیمته لمخې یعنی زاول زا رازمه د 10 درجه محاسبه کوم د غاویه سین د تعریف لمخې زبایم چې مقابل زله پر واتر نو مقابل زله سودا یو پر واتر دوا سین د 10 درجه یو پر کوساین د 30 درجه كوساین د 30 درجه د کوم کو زوایما چه د كوساین د تعریف لمخه مجاور زله پر واتر مجاور زله سمره د جزر در دری واتر قیمت 2 جزر در دری پر 2 دی قیمت شو تانچنت د 30 درجه تانچنت د 30 درجه د کوم کو منګویو چه مقابل زله پر مجاور زله یو پر جزر د 3 اوس یو پر جزر د 3 یو غیر ناطق عدد د زغړم د ناطق کم چې ناطق کم گویا سازی عملی یا نطقول عملی نه غټه خپلم حاصل بشي جزر درې پر درې رازم کوتانج انت محاسبه کم کوتانج د تش درجه مسوکیز د کونکو وایو چې مجاور زله پر مقابل زاويه نوم همشي جازره 3 یو یا هم حاصل جازره 3 سکند 10 درجه سکند 10 درجه ستكون کو تاسو سکند د ماکوس لمخيان کو ساين لمخ هم تعریفول شي خپل قیمت لمخ هم تعریفول شي کو ساين لمخ دا سو وي چې تاسو وات رپر مجاور زاويه خپل قيمت لمفهام ز دکون کو وتر پر مواجير رسول الله نو وتر د وا مواجير رسول الله سمره د جزر د 3 يا هم د وا جزر د 3 پر 3 د ګویا کول عملی دی که څه لازم کو سکند د دیش درجه کو سکند د دیش درجه ز دکون کو منګوي چې وتر پر مقابل له د وا پر یو يا حاصله هم دا کی نو دا همز دا کول کو د دیش ترجه زاویه یا د پای پر شپک زاویه مثلثاتی نسبتونه اوس د دې تر څنګ د کولیشم د شپېته درجه زاویه یا هم بینه شمه چې د شپېته درجه یا پایپر درې زاویه مثلثاتی نسبتونه تر لاسه کړ دا چې مثلث می ترسیم کړی هر مثلثي نسبت له تعریف ناګه تخرمه لکاسنګ چې د 10 درجه لپاره دا مثلثي نسبتونه تر لاسکړه د 80 درجه لپاره هم تر لاسکړه شي زيه ولند لاربل حملر بللاره پس ډول دڅ د کوونکو مکمله زاويه مکمله زاويه په دې معنی چې تاسو کلر شي د هم دغه 10 درجه او سپیټه درجه سره جمع کې حاصله نوی درجه کې وس دا چې حاصله نوی درجه یعنی 10 درجه د سپیټه درجه سره مکمله زاویه ده ځویم چې ساين د 10 درجه مساوی د کوساین د سپیټه درجه کوساین د 10 درجه مساوی د ساين د سپیټه درجه ټانجنټ د 10 درجه مساوی د کو ټانجنټ د سپیټه درجه او کو ټانجنټ د 10 درجه مساوی د ټانجنټ سپیټه درجه په مدار ډول سره زده سره لاسه کول شه نو ز د کاون کو ز کوله شم هم جدا تاسو ته محاسبه کوم او هم کوله شم په مکمله زاويه سره ګټه وخلم زر دا دا سر دا دا نو زرازم تاسو ته جدا محاسبه کوم تاسو په موکي عینن زرازم د هم دغه مثلثاتي نسبتونه په شکل سره چې اوسمه د دیژ د رجول لپاره محاسبه کړ نو هغه وختش په د رجول لپاره محاسبه کوم نو تاسو دلته پاو کې ځکهونکو په دې ختنی برخه کې زرازم تاسو ته محاسبه کوم نو دې ته وایم چې پایپر 3 یاهم شپته درجه نو د سیلیکم زوایم چې ساين د پایپر 3 یاهم شپته درجه ساين د دغه ځای وی cos razam de safi pan sign de spita daraje spita daraje le para muqabala zula shada jazr dre wa atris shada 2 jazr dre per 2 cos sign ma hasbekum cos sign de piper 3 cos sign de piper 3 no spita daraje le para mujawira zula ya aw hamdaranga de watar 2 ya per تانجند پایپر 3 تانجند پایپر 3 د کاوند کو مقابل زله پر مواجاور زله مقابل زله جذر 3 او مواجاور زله یا جذر 3 یا جذر 3 پر یاو یا هم جذر 3 په تحصیل یو کیږي کوتانجند پایپر پایپر 3 کو تانجان د پایپر 3 و اس کو تانجان په تعریف کې مونږ وایو چې موجاویر زله پر مقابلې زله یا پر جزر د 3 یا پر جزر د 3 کچې زده ګویا کوم حاصل کیږي چې جزر د 3 د دې درسن کچې زده شوم سیکنډ د پایپر ۳ په نظر کېونی سما سکند د پای پر ۳ د معکوسه هم ګټه خصله شم د خپل تعریف نه هم ګټه خلم مثلا زه رازم خپل تعریف نه ګټه خلم مې چې واتر پر مجاور زله دوه پر یو او همدارنګه کو سکنت یا هم حاصله کې کې دوه کو سکنت د پای پر ۳ کو سکنت د پای پر ۳ د خپل تعریف نه هم ګټه خلم همدارنګه ځکه ول شم چې د دوی د مارکوس نه هم ګټ اخلم خپل تعریف نه ګټ اخلم وای ما چې وات رپر مقابله زله دوا پر جذر دو 3 یا هم کچری زګو یا کم حاصل کیږي دوا جذر 3 پر 3 اوس نو د كون کو وګورې چې ما هم تاسو ته تا هغې په جلاتوګه محاسبه کړې دې درجه جلاتوګه شپېته درجه جلاتوګه خو تاسو ورشي د مکامله زاویو قانون د کی وګورئ چې ایا د تطبیق وړ دي کانه ما خو تاسو ته وایم چې د ریش درجه جامشپې ته درجه مساوي د نوې درجه سره کیږي نه مکامله زاوی دي ساين د دیش درجه بایټ کو ساين د دیش شپې درجه سره مساوي سی ساين د دیش درجه یو پر دو کو ساين د شپې ته درجه ستكون کو یو پر دو وګری مساوي دي کوساين د 30 درجه او بایت ساين د 30 درجه سره مساوي ويږي اووس كوساين د 30 درجه جذر 3 پر دوه ساين د 30 درجه جذر 3 پر دوه ساين د 30 درجه بیا هم کو ری جذر 3 پر دوه مساوي شو نو ځدل ته لیکل شم چې كوساين د 30 درجه مساوي د ساين د شپېته درجه سره ده او هم درنګه تانجنټ د 10 درجې کو تانجنټ د شپېته درجې سره مساوي ده او کو تانجنټ د 10 درجې د تانجنټ د شپېته درجې سره مساوي ده سکند د کو سکند د شپېته درجې سره مساوي ده او هم درنګه کو سکند د سکند د ا شپته درجه سره ماسویده ما, ما تاسو ته تا یو قانون هم سره کړو هم دا رنګه د ثبوت لمخ تاسو ګورئ چې عینن همدغه قانون د تطبیق واړده نو د اوس د دا قانون کوډ د دیش درجه شپته درجه مثلثاتی نسبتونه د نن ورځ لپاره مو ذکر هوسته دی پوښتنه شته افرین چې داس مو ذکرې پوښتنه هم نه لری نوست دا کون کو دا اوسamong da nanaw razil was chiraghlo da shpeete darajo aw deesh darajo musalasati nisbatuno pa hakla mubahso kar aw hamdaranga da mukammala saviyo chukum qanuno ba musalasati nisbatuno ke hagha me hamta susta da subut sara yowzai pa nakhakar de de pahila chata su tul grounds da kaun ki te hamda lwast muzda kade usigi komasunza tasata pa te nevi de usui stasukora neidate pa استکهونکو تاسو کورانه د دادہ چې هم دغه درس د پاي سوالونه یا ویل شم د یو سلو دوه یو مې پانه په پاي کې کوم پورتن عقلي دته سوال وي کچې کوم برخاستون زمانه او یا هم په پون شولې بیا کولای شي لمانه فوختنه او کې نو دا زمونږ د نن اورز د موسلاتات ول واست تربیه د موسلاتات یو نو ویلوست پره ټول پلوې سي خو د بل درس د پې لړاندې لنډه د ماخلو